زمونږ وطن کې سود حرام دی قدوی د دوی کول هم کاروبار د سود دی مولای هم تنخاله بینک ناخلی د دوی محراب د دوی مینار د سود دی مونږ د جمعې د ورځې نزو کار ته ټول زو جومات ته عبادت لپاره دوی بیا د یک شنبې رخصت ورکوي ټول زی میدان ته د کرکټ لپاره زمون نمونه عربی دی تمام معلم طبیب رئیس وزیر گوره دوی صبح د ډر او صبح د ډر نه جوړ دی ټیم ټیچر لیډر او منسٹر وګوره مونږ کال کې دیرش ورځې روژې ونیسو بیا وروسته وکړو د اختر خبره دوی پټان جانې رمضان جانې دا زمونږ وس نه ده بهر خبره زمونږ نیکونو اسلام دوی ته ورلو د دوی نیکونو ته یې دین وښودو نن مونږ کافر شولو د دوی په فتوا او دا خپل تک تور ځان یې سپین وښودو اسلام دوی ته ورلو د دوی نیکونو ته یې دین وښودو نن مونږ کافر شولو د دوی په فتوا او دا خپل تک تور ځان یې سپین وښودو زمونږ ماشومه چې مکتب ته درومي دا بیت لږ واورئ هغه کندار واقعې ته پکې اشاره شوې زمونږ ماشومه چې مکتب ته درومي د پاک اسلام پنځه بنا زده کوي دوی په مخ باندې تیزاب وشیندي وایي چې دا لویه شي ګناه زده کوي زمونږ ماشومه چې مکتب ته درومي د پاک اسلام پنځه بنا زده کوي دوی په مخ باندې تیزاب وشیندي وایي چې دا لویه شي ګناه زده کوي خو د دوی پیغلې کالجونو ته ځي لکه هلک خوندې لباس کوي ټیکری نوي تنګ پر توک کې ګرځي کمیس لا هم زنګون نه باس کوي مکتب ته درومي د پاک اسلام پنځه بنا زده کوي دوی په مخ باندې تیزاب وشیندي وایي چې دا لویه شي ګناه زده کوي خو د دوی پیغلې کالجونو ته ځي لکه هلک غوندې لباس کوي ټیکری نوي تنګ پر توک کې ګرځي کمیس لا هم زنګون نه باس کوي زمونږ تور سرې کور نه نه راوځي بې څادري کله په لاره نه ځي خو دوی سر تورې سینګار کړي درومي وایي هم چرته بې یاره نه ځي او زمونږ د جهاد په چندو مخ کې لاړل زمونږ د جهاد په چندو مخ کې لاړل دا موټر وای او ایټم بم ګوري په مونږ یې تور خوړل او سپینې پټ کړل په تور پنجاب کې سپین غنم وګوري او د دوی پولیس چې کلاشنکوف ګرځوي دا وسله خو په قرارداد اخیستل کیږي د دوی پولیس چې کلاشنکوف ګرځوي دوی د کوم ملک سره قرارداد کړی دی والله که دا کابل خو جوړ شي رانه دغه قسم اسلام آباد کړی دی او دا د بوتا بوتانې کور کې ایښي تاسې حجرې ته د بابر لاړ شئ پاتې آثار به مو یو یو وګورئ که په طرف دا جایبګر لاړ شئ د دوی پولیس چې کلاشنکوف ګرځوي دوی د کوم ملک سره قرارداد کړی دی والله که دا کابل خو جوړ شي رانه دغه قسم اسلام آباد کړی دی او دا د بودا بوتانې کور کې ایښي تاسې حجرې ته د بابر لاړ شئ پاتې آثار به مو یو یو وګورئ که په طرف دا جایبګر لاړ شئ او دا یهودیان خو هم دلته دوی راوستل لویه اډه چې که بابا دې ورکړه مونږ یې له پښو او لاسو وتړلو نقشه زمونږ د ټول هېواد یې ورکړه زمون پولیس او اردو دواړه وجنی د آیساف ناټو عسکر نولی دا دوی چې وایي د ملا تیرې ماته ونولې روغې په دې سر نولی زمون پولیس او اردو دواړه وجنی د آیساف ناټو عسکر نولی دا دوی چې وایي د ملا تیرې ماته ونولې روغې په دې سر نولی خو زمونږ طالب ته مجاهد وایي خپل طالبان بیا ترهګر بولي دا خپل عسکر ورته شهید ښکاري خو لوی کافر زمونږ عسکر بولي
زمونگ طالب تا مجاهد وای خپل طالبان بیا ترهاگر بولی دا خپل اسکر ور تا شهید کاری خلوی کافر زمونگ اسکر بولی زمونگ هر عطل و مشر سپک گڑی خو خپل بیرنگه جناح رهبر بولی زمونگ دا قازیان و فیصله دا شرعی دا دوی ججان دا لارد میکاله بچی زمونگ دا جهاد سنگر لاسول نده مونگ تا کافر وی دا دا کیاله بچی زمونگ دا قازیان و فیصله دا شرعی دا دوی ججان دا لارد میکاله بچی زمونگ دا جهاد سنگر لاسول نده مونگ تا کافر وی دا دا کیاله بچی او زمون پا جشن دی مرمی وریگی دو دوی پا جشن دو گلون و باران دو دوی پا کلی که دی ساز غگیگی زمون پا کلی دو بامون و باران لو چوک چی دا گران افغانستان رو نوی سروری خدای با گاوندیان رو نوی ستاز رو دیر سروری سر تا ڈالی دی آغاز اوز دستی ورطا ورکو ناکش که افغانه ور اوز میز شرم ورطا نشوی ورکو ورد پخکارا امدارنگا داز اللہ زواب سبم سهنری شیری وی نو دازمون سب لخواه ورطا درش کتابو نا ڈالی دی او امدارنگا دا